آیا د اوړي په موسم کې ځمکه لمر ته نږدې کیږي؟ معمولا خلک فکر کوي په اوړي کې ځمکه لمر ته نږدې وي او له همدې امله د ځمکې د ګرموالي او سوړوالي لامل د لمر څخه واټن یادوي. دا فرضیه هغه مهال سمه ده چې په دوبي کې د ځمکې ټولې کاري اوړی تجربه کړي. پوهیږئ کله چې موږ په افغانستان کې چې په نیمه شمالي کره کې ژوند کوو د اوړي موسم وي، د سویلي نیم کورې اوسیدونکي لکه د استرالیا، برازیل او جنوبي افریقا د ژمي موسم کې ژوند کوي او برعکس کله چې ژمی افغانستان ته رسیږي هغوی د اوړي مزه څکي. له همدې امله کله چې دا پوښتنه مطرح کوو چې آیا په اوړي کې ځمکه لمر ته نږدې وي، باید مشخصه کړو چې مخمو کروي ژمی یا اوړی په شمالي نیمه کره یا جنوبي نیمه کره کې دی. اوس مهال ځمکه په دوبي کې په شمالي نیمه کره کې له لمر لیري او په ژمي کې شمالي نیمه کره لمر ته نږدې ده. په بل عبارت شاید دا به هم سم وي چې ووایو زموږ په دور کې کله چې د جنوبي نیمه کورې وار رسیږي ځمکه لمر ته نږدې کیږي. د بیلګې په ډول د 1491 هجري لمریز کال د سرطان په 15مه تر ټولو لیري واټن ته ورسېده او په دې حالت کې 152,425 کیلومتره له لمر لیري شوه. په داسې حال کې چې د همدې کال په 14مه د جدي لمر نه پر ټولو نږدې واټن کې موقعیت درلود او په دې وخت کې له لمر واټن 148,111 کیلومترو ته ورسېد. نو وګورئ هغه څه چې د فصلونو د بدلونونو لامل ګرځي له لمر د ځمکې په لرېوالي او نږدېوالي پورې تړاو نه لري. د فصلونو د پیدایښت لامل ګرځي د ځمکې قطبینو د محور انحراف ته چې په قایم طرف 23.5 درجې دی او د دې لامل ګرځي چې د یو کال په موده کې د ځمکې ګرځېدل د لمر په شاوخوا کې د لمر وړانګو په لیږدېدو کې زاویه‌یي بدلون د ځمکې په مختلفو برخو کې منځته راځي. همدا لامل د تودوخې د توپیرونو، د باران او ژلۍ د اورښت بدلونونه او حتی د موسمونو د ګډوډېدو لامل ګرځي.